سلام، نوی کال مو مبارک شه. له خپلو همکارانو په مننې اوس هم څو لنډ خبرونه. نن د وري لومړی د نوروز له نړیوالې ورځې سره برابره ده. د نوي کال ورځ څه باندې 15 کلن رغوتوب لري چې هر کال په هیواد کې په بېلابېلو مراسمو په ځانګړې توګه په کابل او مزار شریف ښارونو کې د جنډو په پورته کولو او خوشحالیو سره لمانځل کیږي. د نوروز جشن په 1388 لمریز کال کې د ملګرو ملتونو د عمومي مجمع له لوري په رسمیت وپېژندل شو او د یادې ټولنې په کلیزه کې هم ثبت شوی دی. د یادونې وړ ده چې له دې ورځې څخه په یو شمېر ګاونډیو او سیمه ییزو هیوادونو کې هم لمانځنه کیږي. ولسمشر غني نن سهار د نوي کال په جشن کې د ګډون په موخه د بلخ مرکز مزار شریف ښار ته ورسید. ټاکل شوې تر راتلونکو څو ساعتونو پورې په بلخ کې حضرت علي کرم الله وجهه ته منسوبه جنډه په یو لړ ځانګړو مراسمو سره پورته شي. له دې سره سم ټاکل شوي ورته مراسم د کابل په کارتي سیخي سیمه کې هم ترسره شي. ولسمشر غني د نوي کال د رارسېدو له امله ټول افغان ولس ته مبارکي ویلې ده. نوموړي تیر کال ورښتون ته په نغوت سره ویلي چې سږ کال به کرنیز تولیدات هم ډیر شي. ښاغلي غني همداراز اړوندو مسؤلینو ته لارښوونه کړې چې د نیالګیو ساتنې ته هم ډیر پام وکړي. له دې سره سم مخکني ولسمشر حامد کرزي د نوروز د رارسېدو له امله ټول افغان ولس ته مبارکي ویلې ده. ښاغلي کرزي همداراز هیلهمندي ښودلې چې دغه کال په افغانستان کې د سراسري سولې لامل شي څو نور د جګړو وینې تویدنې او د خپلو عزیزانو د له لاسه ورکولو شاهدان ونه اوسو. نوموړي په یوه اعلامیه کې زیاته کړې په تیر کال کې د جنګونو، چاودنو او هوایي بمباریو له امله یو زیات شمېر هیوادوالو خپل ژوند له لاسه ورکړی او کورونه یې ویجاړ شوي. نو د دغه ناورین د پای ته رسولو او سراسري سولې ته د رسېدو لپاره ټول افغان ولس باید یو موټی شي او له لاسه راغلې موقع ګټه واخلي او د سولې له روانو خبرو ملاتړ وکړي. ملګرو ملتونو هم د نوي کال د پسرلي د رارسېدو له امله ټولو افغانانو ته مبارکي ویلې ده. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د لوی موشي ځانګړی استازی او د یوناما مشر تدامي چیماماتو په همدې اړه په یو پیغام کې همداراز هیله څرګنده کړې چې دغه کال به د ټولمننې د سولې او د جګړو د پای لامل شي. نوموړي یو ځل بیا له افغانستان سره د ملګرو ملتونو د ملاتړ ژمنه تکرار کړه. له دې سره سم په افغانستان کې د امریکا سفیر او میرمنې هم د نوي کال د رارسېدو له امله افغان ولس ته مبارکي ویلې ده. جان بس په همدې اړه په یو پیغام کې هیلهمندي ښودلې څو دغه ورځ په افغانستان کې د سولې ټینګښت او ښې راتلونکي لامل شي. په ورته وخت کې په کابل کې د برټانیې سفارت سرپرست د نوي کال د مبارک ویلو ترڅنګ هیله څرګنده کړې څو په افغانستان کې تلپاتې سوله ټینګه شي. دغو دواړو سفیرانو د نوروز د ځانګړې میوې یا و میوې هم ستاینه کړې او هغه یې ډیر خوندور بللی دی. مخکني ولسمشر حامد کرزي د طالبانو له لوري د بادغیس په بالامرغاب ولسوالۍ کې د 58 دولتي اصیل شویو سرتیرو خوشي کول د سولې ټینګښت لپاره نیک ګام وباله او هرکلی یې کړی دی. ښاغلي کرزي همداراز له افغان حکومته هم غوښتي چې په هیواد کې د جګړو د ختمولو د سراسري سولې د ټینګښت او د افغانانو ترمنځ د یووالي د لا ټینګښت لپاره له بندخونو د طالبانو د بندیانو په ازادولو سره خپل ښه نیت څرګند او د سولې له روانو خبرو ملاتړ وکړي. ویل کېږي یاد سرتیري څو ورځې مخکې د بادغیس په بالامرغاب ولسوالۍ کې تر سختې نښتې وروسته د طالبانو له لوري اسیر شوي وو. د میزایل 40 مرمۍ چې تازه له پاکستان افغانستان ته رالېږدول شوې وې تېره ورځ په ننګرهار کې کشف او ترلاسه شوي دي. په ختیځ کې د سرحدي ځواکونو د لومړي لوا قمندان جنرال محمد ایوب حسین خیل وایي دغه میزایل چې په یو ډاسن موټر کې ځای پر ځای شوي وو د مومندرې ولسوالۍ د لارې په اوږدو کې د سرحدي ځواکونو له لوري ترلاسه شوي دي. د نوموړي په وینا د دغه مرمیو د لیږد په تړاو 3 کسان چې یو یې پاکستانی هم دی نیول شوي او دمګړی هم ترې پوښتنې روانې دي. او د هلمند په مرکز کې د یو نوي ښوونځي د بنسټ ډبره تېره ورځ کېښودل شوه. د هلمند د ولایتي مسؤلینو په وینا دغه ښوونځی د څه باندې 14.1 میلیون افغانیو په لګښت چې د ښار کور جوړولو او ځمکو وزارت له لوري ورکول کیږي په یو کال کې به جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د هلمند والي زیاتوي سږ کال به په دغه ولایت کې د نورو لویو پروژو د پلي کېدو ترڅنګ 6 نوي ښوونځیو لپاره ودانۍ هم جوړې شي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه. اوس هم تاسو رابولم د نوي کال په اړه د خورشید نړیوال ټلویزیون ځانګړو خپرونو لیدو ته.